Halo. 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 Gul Rahman khabari kai? Aji. Gulzar ima. Aji. Awa ta chide transformer to khu intikal gul da sala wajda sidu zaman kade de. Ma husne de vil jada. Kada tu tala pa transformer ki mi uli di ya mi pastane ki uli di kana jami badana wasam parot ke sta khora mor sara zokam. Oni ro re ma hus jada sweli. Pam ko mi li di pa transformer ki mi ya ki pastane gul na star gada na bar wasam sta khor mor ki zomandam taza pa facebook bandi mi winama. زما غلطی شي زما په غواړم غلطی نشم درزم درکړه بربند درکړه درزم خو کې مې پسته نه کې ولې دې پسته نه کې پدی پوي کې ته بس تاسو خو غره تاسو ستا په خوره په مور کې زومندم 200 ټاس پر مر ماراړو او تا پسته نه کې زما په کلی کې زما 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 ته پیدوي چې دا صحیح راړو ستا په مور زرا جوړی چوما هم که پسته نه کې مولې دې نه سر کوم چې غره سره چا کړی نه خو مې پسته نه کې مولې دې ستا لکه موږ زګورما ستا حیثیت سره ستا خور مور کې زومن دم چې تمه پسې خبرې کوي ته سردار پسې خبرې کوي سردار پسې چا خبرې کوي سردار ستار فیسبوک نه ستار فیسبوک نه ما سکرین شاټ یې غوښتي دي سردار احسانو نه موږ یې رولې شو رستا له مور پسې د سردار مندم تر سردار احسان یې رولې شو زه دا پی جنم نه سردار چې موږ له سکړې دی هغه زمانم دې نشه مې رولې کته ما دار سو وځي نشه مې رولې موږ له کوم که پسته نه کې مولې دی اوس درځم ته کم ځای خو که پسته نه کې وابلې ولې دی دا وابلې پسته نه کې مې کولې دی کنه په تاسو زمانه د ډاګې جوړې خلاصې تاسو زمانه د ډاګې جوړې خلاصې تاسو پر مرچ لګې دل سردار نه دګړې موږ له دا ستا د مور په کوس کې مالا ګولې دا ستاره خزي په کوس کې مالا ګولې دی په دې پوېږي ضروري په خپل درغلې ما سردار پسې دا ډس پر مرې موږ له راکړې دغه احسان زمانه مولې موږ له احسان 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 خبرې مانه که خمار د خبره ولې د بډینګا کوسې زویا د بډینګا کوسې زویا خو کومې پستانه کې ولې دی که پستانه کې ولې دی کنه په مور کې بدل زه خوټي ومن خوټي په دې پوېږي اته لري زمان در د ډاګې را جولي ته تاري زمانه غخلاص کی راجولي باندې کوم راجولي کوم زما خبره وره خو پستانه کې مې ولې دی د بجلی پستانه کې مولې سره دا خبره مې تا کوله کله بجلی پستانه کې مې ولې دی نو ولټا و مې ځوان کړي ولټا نه ما کوم ولټا و مې ځوان کړي صحیح